कुरान दजान रहबर का मंजर तबरसेगे, कुरान दजान रहबर का मंजर तबरसेगे, साबेरा कपोहेगे कदी पिकर रसास्ता, दशवी दीदा कीगे हर पेरों लमसास्ता। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम ग्रानो गुतुन को मुजफ्फर शायम और दयोनवी और मुनफरिद प्रोग्राम सरास्ता सुपदराना खिदमत के हाजिरी। ग्रानो गुतुन को शायर द माशरे हाग तबका दा छी एदा हाग हसास खलक दे छी दुई पर माशरे की सवी नी सम महसूस की नो हागेला दखपलु खलक जुनु पशकल की हागा वली की और ब्या दग खलकुता आगा खबर और सही दखपल शायरे बजरिया बांधी जमुंगा दस्वात दग सीमा बदग हवाले बांधी डेरा जरखेजा दो दस्वात दे सीमी लुई लुई नमूना पैदा करी दी दशा शायरे की जमुंग खुशकस्मती दा ची द तहसील बरीकोट सरा ताल्लुक लरुन के जमुंग सरा दासी यो शायर नन प प्रोग्राम के मौजूद दे छ हागुई हम यवाज़ इन द स्वात पसीमा बांधी बल्कि द पूरा खैबर पख्तूनख्वा बल्कि द पूरा पाकिस्तान पसता हुई खपल यो जंगड़े नुम पैदा करे दे कमुंगा वो हुई किताबों हम चाप शिवी दी हुई बाहर मुल्कों तो हम तली दी और बाहर जे की हुई खपल यो लुई नुम जी कम दे हा पैदा करे दे यो दखल को पजुड़न की दा हुई यो इज्जत दे और दुई शायरी चिदा आगा इधर उधर जे के हाउ खपल वैना करी दान खल के डेर ज्यात मुतासर करे दे नन जमुंग सरा पर प्रोग्राम के साबिर उस्ताज मौजूद दे और दाऊ सरा बमूंगा दाऊ द शायरी पर हवाला हम खबर ये तरीको और दादे सरा सरा द हाउ प जुन बांधे हम खबर ये तरीको साबिर उस्ताज द टूल नमख के खुले रा मनना स्तासु को मची तासु मुंगला टेम रा को राग लई और जमुंग सब दे प्रोग्राम की शिरकत को डेर मनना जी मेहरबानी जी मुजफ्फर शाह साहब स्तासु डेर मनना जी तासु जो देख पर स्टेज तरा विस्तम और देख तासु स्टेज नजर खल को तम खातिब ये मंदा जमान पर घट दे इजाज खबर अल्लाह तासु रे इज्जतों दर दर तो सदर उस्ताद टूल नमख के چی ستاسو خمخ کیوم انٹرویوز شوی دی خمونگا وایو چی را یو پیرا بیا مونگا ستاسو دا جون پا حوالا وال خبر وکو دارا تو وای چی جون کم زیکی کوای او شاعرای طرف تا پسون عمر کی ستاسو راغ لی لکل مو شروع کرا باقای دا تعلیم مو سمر دی کار روزگار سا کوای بدغ حوال را تلک خبر آتا رو گی جی مظفر شاہ صاحب تعلیم زما ددی بڑی کوٹ سکول نو اش پگم پاس کڑے دے جی او ددی نے علاوہ کار وار خونن سبب پڑی سنگردا سرخوا کے او شادی حال جوڑی کے پاگے کی لگا چوکی داری کوما او ددی نے علاوہ شاعری خو جما او جی اصل کے خبر دا چي دا دوڑ کو نہ زما او شوق او ددی موسیقی نہ ڈیر متاثر ہوما او دے ردی یو سندر ور دے دغن بے خور ریڈو نہ مگ گئے تھا گنار بیگم پڑا کی نو جوڑو کے مخڑ کا گانا و یو پر میار لون گن میرا بل پل نوڑو کی دی پر بل پل دا گانا جو ما اور ادھر نو بس ہم بے ہوش نہ مال گن موتی کے سر دا سی یو شوق نو سدا موتی کے شوق او سر دی پختو دا جتم نہ شاعران دا زڑ سم نہ تیر شی دی دا وی دا کتابون جی گم دے ٹول دا کسو کتابون مو پخوا خود دا نور دا کتابون نو نو غټول کتابون ما چې کوم دین دا کړي دا ما سټڈی کړیو او زما سره شو کو نو بدر و زمانه او یو دا و چې زما لګه د ظلم خلاف د وړکو نه ما په ځین کې یو یو ټکه و چې دا ظلم نه خښ نه دی یو انسان دی بل انسان توهین نه کوي نو دا درې سلور د ځونه یو دی شنو و دارا تو ہے صابر استاد ستا سو پشائرہ کی مونگا سنگ چتا سو ہے جیرا یو دغا اغا ہر ستا سو پا غزل کی یا پا گانا کی یا پا شیر کی جگم دے یو لفظ دیر آوڑی راوڑی تا سو ناغی خلاب دیر خبر کوئی دے ظلم زیادی بل ما کتری دے چیرا ستا سو پشائرہ کی دا غریب دا پار آواز چگم دے اغا دیر زیاد دا کی سو وجہ دا تا سو سدی سی وی نہیں جا اغا بیا یہ اصل خبر دی سی وچ ما جو ددی جن تقریبا دا پار سو کالو ول سو کالو پم مر کی جو کراچی ته لړم جی لگا دا ور ور بت تلا سا ولی جن دے روزگار نو پخوا خود تل سوال کی بالکل خریدی ذمہ داری نہ لاو بل سنو
اکثر خلق دم ڈیر سواد خلق کراچی کی روزگار پسیر چلے کی کراچی تلڑما او ال تک بیا مل کی برتی شما ال تک بیا چ کم دم مزدوران سرا یا دیا تے کی دو کم دا کوئی حق با والے کی دو نو بدا خبری دا دی شوی چ دا ما پر ذہن کی لگا وکینا تلے او دما ډیر اس سمي کولے نه شو خلقا ځان م مینا غلی غلی د کسر نه سای نه زمي او شی به مولو کو او هغه وخت دي چې دور او د ایو خان دور جی اپا هغه وخت کې کوم دی نه بالکل دا انقلابی خبر یا دا ممنوع وي مونږ بلی کړي خلقا ځان له مم چتا ویلې صحیح بیا دا غینا خو دا ایوب خان کوچو بیا یا خان حکومت رالو پای کې بیا دا مزدوران او دا خلک آزاد شو بیا دا مزدور یونین د دې سره زما لکه تعلق شو نو دا مزدوران لیډران چې کم د مزدور لپاره مې کار کو نو دا غوی د وجه نه بیا زما خاص تور چې کم دی سو لږ مطالعه مو کړل او اتیم زما په ذهن کې دا نو په دې وجه باندې زه د غریب د مزدور د پښتون د مسلمان دره ته وایي چې کراچۍ هغه دور مو تیر کړو بیا یو گانا یو غزل راغی چې تا لیدلې صدی په شارجه او په اجمان کې زه چې خپل وطن ته ځم جی جی تاسو بیا شارجې ته لړئ هلته مو څه ولیدل چې دا د مسافرو د زړه آواز جی جی بالکل هلته چې مو یو چې زه شارجې ته لاړم تقریبا سن 1980 خبره ده پاتتر کې دوه تر ما اچي کې ته ملګری آل ته راغون شو او پیندې شپه الله سات کسان او وی چې موږ دلته کې ټوله نه جوړو نو د امارات پښتو ادبي ټولنه په نوم باندې یو تنظیم جوړ کو او هغه به بیا د مشاعرې کولې دې په دې نو د سن اچي خبره راځي په ابو ظبي کې دا 14 اگست په سلسله کې چې کوم 16 اگست په سلسله کې راکړه پروګرام موږ تقریبا د دوبۍ نه دي او لس دولس پنځلس شاعران چې کوم دی دا په یو کوسر کې ناستو ما په ذهن کې سوچ کوو چې رد شي او نوی غونډه شی چې وړیږم نو زما دې هغه ته چې کوم خلک فیملي والو نو هغوی به دا وي چې د هغوی به چې 3000 تنخانه وه نو څوک به لګه فیملي به نه شوه بوتلی نو ما به د هغې د هغو هغه حساب کتاب ولګوه او د هغه مزدور هغه شی ما چې کوم دی نه څه د هغې مسایل څه د پاکستان د وطن د محبت په دا کې نو هغه ما دا شی ولیکو په سن 80 کې مو ولیکو جی دا تاسو په سن 80 کې لیکلی خو نن چې هم په د دوبۍ شارجې مسافر دغه شی اوري جی جی نو هغوی داسې فیل کوي چې یاره دا جی دا اوس د پاره د اوسني وخت او دا غوی د زړه आवाज جی بالکل جی بالکل د دې نه علاوه دار ته وای چې کتابونه مو سوچ اپ شوی جی دوه کتابونه مې چاپ کړی دي یو د سپین رښتا په نوم باندې دي ایو دغه دغه اخیری خبره ده چې خپل وطن ته ځو دغه په نوم باندې دا دوه کتابونه مې چاپ کړی صحیح ده دار ته وای صاحب رو سستا سو ژوند چې کوم دې تاسو شهر کراچۍ کې مو وخت تیر کړی دی بیا تاسو شارجه اجمان تم تلی جون موسن تیری کی نن سبا الحمدللہ یعنی مدفر سے جی پڑے وقت میں نے زم دار لاکھ لاکھ شکر ادا کوں ماں جی پڑے وقت کی کم از کم دماغ 77 سال عمر لے دری کم آتیا کرا او پڑے دوران کی دا الحمد للہ دے پخ پل گر دما او لکا غٹ مرد را پکے نشتے رہے نو پڑے تو دار لاکھ لاکھ شکر ادا کوں ماں باقی جوان خو دا جوان بنا تے رولو بس ہوئے دل دکا غٹ تے غم پمچی دے چو گور مر چاہتا جاڑی گرانی ڈیر اٹھو جاتا جاڑی صاحب استاذ بھائی شاعر چی دے دا دا معاشرے آغا استر کی دیو دے چی سوینی آغا محسوس کئی بیا آغا لکی جی نن سبا چی کم دا حالات روان دی دا سوسوی نہیں تدی پڑی وقت کے خوب سو مجھے تو خو دا ابتدا نظور کر دے نظام خلاف یاندا جسم پڑی وطن کے کم نظام دے نو دا نظام صحیح نہ دے رکا دا غی وجہ دا کرا جی دا داخل جس خراب دین دی نظام پوج رکا معمولی حساب نہیں کرا خلق تو چو گی جے کہ تم دا ایم پی اے گانو میں نے گانا یا دو چ کر دا ورتی دا دے دا نو ول دا گڈ ٹو نو مخ کی بل پاس کی جو بئی دا ایم پی اے تم نہ تنخواہ تی وا کول واڑی دے میں نے دم نہ کول واڑی نو لکه بدی کدا غو خپل پدی کې بیا د دوی اختلاف نه هغه بل متفقه تور منظور شوی نو بدی نظام بیر دا خرابي ټوله دی نظام دا اول نه ور د اخیره پوری ٹھیک جی
صابر استاذ کله چې موږ د یو شاعر سره پروګرام کوو نو ستاسو په حواله خو ما وایي چې دا پروګرام ستاسو د شاعرۍ په حواله ستاسو د ژوند په حواله دی یقینا چې زمونږ کتونکو به د صابر استاذ په حواله باندې ډېرې خبرې به هغوی ته نوې معلومې چې د دې انټرویو نه پس به هغوی ته معلومي خو چې کله یو شاعر په انټرویو کې هم ناسي نو خلک د غوښتنه خامخا کوي چې سنسا زمون کتن کو تک یو سو شیرونه یا یو غزل ڈالای کی شاید جی غزل ہوا من جی چی تم مرما رزنا دی د ټولو د واشتا دا شوی دی دا کی گی ہر پیرون لمو ساشتا چی تم مرما رزنا دی د ټولو د واشتا दशवि दिदा की गे हर पिरों लमु साष्टा द जुलम मजे लणवि द जालिम आखिर खराब द जुलम मजे लणवि द जालिम आखिर खराब द दिनों द तारीख प किताबनु की दाश्ता दशवि दिदा की गे हर पिरों लमु साष्टा اور گرم اوبے خیگ بن خوگ مرچ کے ترخ اور گرم اوبے خیگ بن خوگ مرچ کے ترخ اور گرم اوبے خیگ بن خوگ مرچ کے ترخ گرمول سورشت دے او چرول رناشتا دشوی دیدا کی گے ہر پیرون لمساشتا اخیار کا منی دار عمل رد عمل اخیار کا منی دار عمل رد عمل نو پخیال د قدم نا سزاشتا او جزاشتا دشوی دی دا کی گی ہر پیرون لمو ساشتا دا زکا خوی عشق پک نازل کد توبے دا زکا خوی عشق پک نازل کد توبے دا زکا خوی عشق پک نازل کد توبے خالق تو معلوم اچ مخلوق لخطا شتا دا شوی دیدا کی گی ہر پیروں لمو ساشتا ا قران دا جان رہ بر کا منزل تبر سے گے قران دا جان رہ بر کا منزل تبر سے گے قران دا جان رہ بر کا منزل تبر سے گے صابر کپو ہے گے کدی پکر رساشتا دشوی دیدا کی گے ہر پیروں لمو ساشتا جی مہربانی جی مہربانی جی ڈیر منن جی تا ڈیر منن استا سو پر ہر شعر کی پر ہر غزل کی جکن دے آغا کیو سڑے ورتا سوچ وکی او دا زړه نه یو اوري جی مهرباني ډیر لویا میسج چې کوم دی هغه پکې پروت وی لکه څنګه چې په دې غزل کې تاسو یو لویا پوها یو لوی میسج پروت دی ډیر مننه جی ډیر ډیر مننه جی ټایم را کولو دلته دراتلو تاسو یو جهان مننه تاسو تاسو ډیر مهرباني تاسو ډیر مننه تاسو زو دې خپل سټیج تراوي تنما تاسو زموږ سره چې کوم دی نه دومره لګا د مینه اظهار وکړو ما سره سره لبدونه نشته چې په غیر زمون د پر تاسو زمون د علاقې یو فخر یو ان شاء الله یو پیرانا بار بار تاسو خواله درزو تاسو براولو دل دکی او تاسو دغه فن چې کم دی دا به ان شاء الله ټول دنیا ته په خپل سکرین باندې خو یو جهان مننه جی ګرانو کتونکو دا صابر استاد چې د هیڅ تعریف محتاج نه دی هغه تاسو وختن په وختن هغه ګورئ دا هغه نوې شاعري چې کوم راځي دا هغوی زړه چې کومه شاعري ده هغه په مختلف چینلو باندې پرته ده د هغوی ډېره شاعري چې کوم ده هغوی د دوی د خپل غریبۍ د وجې نه د مصروفیاتو د وجې نه د هغوی نه دغه شوي که نه دا دوه کتابونه زما په خیال چې دولس کتابونه ول خو د هغوی نه ډېره شاعري چې کوم ده هغه داسې پاتې شوي ده نه ده محفوظ شوي یقینا تاسو به د صابر استاذ د ژوند په حواله د هغوی د شاعرۍ په حواله دا معلوماتي پروګرام نه به تاسو خوندونه اخیستي تر یو بل پروګرامه پورې خپل کوربه مظفر شاه بچاله اجازه ورکوي د تل پاتې خدای پامان.